ساق مسرو پیش داری پور باقی خیر و خیر بس یار موږ هم خدای لري دا شي راځي تا دې یار غا غوښ کا وای کنه جانا ته به څه کارو کسان ته به شادي و ساته پړې و کې دې ته پاس نه شته در کې دې ته بل لا نور نه لري پخ خبره دې وکړه وې څه خبره دې وکړه